Assalamu alaikum. My name is Khatim Ali and you are watching my YouTube channel Khatim Ali Researches. نن زمونږ چې کوم ټاپک دی هغه د کاربوهایډریټس د دې نه مخکې نیوټرینټس مونږ ویلو چې نیوټرینټس څه ته وایي د هغې پهچان مونږ کړی نیوټرینټس مونږ پیژندلي اوس به ون بای ون هغه نیوټرینټس وایو نو په هغې کې فرست نمبر دی کاربوهایډریټس کاربوهایډریټس نو که تاسو وګورئ کاربوهایډریټس مونږ یو څو پوینټس کې ایکسپلین کړ دی په دې کې لومبنی پوینټ دا دی چې دا مونږ سره یو میکرو نیوټرینټ دی صحیح ده کاربوهایډریټ یو میکرو نیوټرینټ دی او میکرو نیوټرینټ تاسو ته ما وضاحت کړو داسې نیوټرینټ چې هغه جسم ته په زیات مقدار کې پکار وي صحیح ده داسې نیوټرینټ چې هغه جسم ته که هغه پلانټ دی که انیمل دی که هیومن دی د هغې جسم ته په زیات مقدار کې پکار وي نو دغه قسمه نیوټرینټس ته میکرو نیوټرینټس وایي نو دا کاربوهایډریټ دا انسان ته ځناور ته یا بوټي ته په زیات مقدار کې پکار وي نو ځکه دا یو میکرو نیوټرینټ دی دویم نمبر پوینټ پکې دی کمپوزډ اف کاربن هایډروجن اینڈ اکسیجن دلته سی ایچ او او دلته د سی مطلب دی کاربن د ایچ مطلب دی هایډروجن او د او مطلب دی اکسیجن یعنی کاربوهایډریټس کې درې قسمه ایلیمنټس دي کاربن هایډروجن او اکسیجن دا درې قسمه ایلیمنټس را یوځای شوي دي او د دې نه کاربوهایډریټ جوړ شوی دی دریم نمبر پوینټ پکې دی مین سورس اف انرژي دا د توانایۍ یو مین سورس دی یو مین ذریعه ده یعنی که انسان دی که ځناور دی که پلانټ دی بوټي دی یا بل یو جاندار دی هغه چې کوم انرژي ده توانایي ده هغه د کاربوهایډریټس نه حاصلوي یعنی مونږ چې کوم خوراک وخورو او په هغې کې کوم کاربوهایډریټس دي د هغې په ذریعې زموږ جسم ته څه میلاویږي توانایي ورته میلاویږي ټیک شو نو ځکه که تاسو د فور نمبر څلورم نمبر پوینټ ته وګورئ دې کې لیکلي فیول اف د باډي یعنی دا کاربوهایډریټ د باډي فیولز دي لکه څنګه ګاډي په فیولز باندې چلیږي که نه په پټرولو باندې سی ان جي ډیزلو باندې چلیږي د هغې په ذریعې چې کوم دی د هغه د یو ګاډي انجن رن کیږي انجن یې پې چلیږي دغه شان دا انسان چې کوم دی ځناور دی یا پلانټ د د انجن په څه باندې چلیږي د دې لپاره فیول څه دي هغه دی دا کاربوهایډریټ صحیح ده یعنی دا توانایي دا د دې کاربوهایډریټ نه میلاویږي نو ځکه دې ته فیول اف د باډي وایي دا هم بل پکې یو امپورټنټ پوینټ شو دا څلور امپورټنټ بنیادي پوینټس دي د کاربوهایډریټ په باره کې چې دا کم از کم تا ته خامخا یاد وي نیکسټ دی ایگزامپلز نو د کاربوهایډریټس چې کوم ایگزامپل دي په هغې کې یو دی شوګرز دویم دی سټارچ دریم دی ګلایکوجن څلورم دی سیلولوز ای ټي سی وغیره وغیره یعنی چې کوم شوګرز دي لکه چې کوم سکروز دی ګلوکوز دی فرکټوز وغیره دا شوګرز دي نو دا د کاربوهایډریټ مثالونه یا د کاربوهایډریټ کمپاونډز دي ټیک شو دا خیان سټارچ یو پلانټ سټوریج پراډکټ دی یعنی په بوټو کې کاربوهایډریټ چې په کم شکل کې سټور کیږي هغې ته سټارچ وایي صحیح ده دا یو پولیسیکرایډ دی مطلب دا یو غټ مالیکیول دی بل دی ګلایکوجن انیمل سټوریج پراډکټ دی یعنی په ځناورو کې په انیملز کې په انسانانو کې چې کوم کاربوهایډریټ سوایي کاربوهایډریټ سټور کیږي هغه په کم شکل کې سټور کیږي هغې ته ګلایکوجن وایي هسې خو د کاربوهایډریټ نه انرژي توانایي حاصلېږي که نه خو چې کوم سیوایي کاربوهایډریټ دی نو هغه په پلانټس کې په بوټو کې د سټارچ په شکل کې سټور کیږي او په انیملز کې یا په انسانانو کې د ګلایکوجن په شکل کې سټور کیږي بیا دغه شان ورپسې سیلولوز دی سیلولوز هم یو میکرو مالیکیول دی یو غټ مالیکیول دی یو کاربوهایډریټ دی په پلانټس کې موجود دي نو دا هم چې کوم دی دا یو د کاربوهایډریټ اگزامپل دی یو مثال دی وغیره وغیره بل پوینټ ورپسې دی ریسورسز
یعنی دا کاربوهایډریټس موږ ته حاصلیږي د څه څه نه، یعنی هغه کم خوراکونه دي چې په هغې کې دا کاربوهایډریټس موجود دی. نو لومبنی دی ګرینز لکه غنم، جوار، چاول وغیره، په دې کې کاربوهایډریټ موجود دي. صحیح ده؟ یعنی چې موږ دا خوراکونه وکړو نو زموږ جسم ته به اټومیټیکلی کاربوهایډریټ هغه لړ شي یا زموږ جسم به کاربوهایډریټ حاصل کړي. بیا ورپسې دی فروټس، چې کوم دا میوې دي، فروټس، په فروټس کې هم دا کاربوهایډریټس موجود دي. بیا ورپسې دی ویجیټیبلز، چې کوم دا سبزیانې دي، په دې کې هم کاربوهایډریټس موجود دي، ETC ایټسیټرا وغیره وغیره. اخیری پوینټ دی ډیفیشنسي. مطلب دا دی چې کله دا کاربوهایډریټ په یو جسم کې کم شي، په انسان کې یا ځناور کې دا که کم شي نو د دې نقصانات بسي. صحیح ده؟ دا به څه اثر غورځي په انیمل باډي باندې یا هیومن باډي باندې، د انسان یا د ځناور په جسم باندې دا څه اثر غورځي. نو لومبنی دی هیډیک، دې سره د انسان سر خوږیږي. چې کله انسان په جسم کې کاربوهایډریټس کم وي نو هیډیک، د سر درد به پرې راځي. تاسو به خیال کړي چې کله انسان مطلب ډېر زیات ټایم شوي روټۍ نه خوړي نو اکثر په انسان باندې سر درد راشي د لوږې د وجې. صحیح ده؟ بیا ورپسې دی ویکنیس، یعنی د دې د وجې کمزوري راځي، ځکه دا خو د توانایۍ ذریعه ده، او چې کله تا کې توانایي نه وي، انرژي نه وي، نو تا جسم کې بس ستا جسم کې به ویک نیسي، کمزوري وي. دا شان فیټیک، دا جسم به دې چې کوم دی خوږیږي، مسلز به دې خوږیږي، ولې انرژي بني، توانایي بني. صحیح ده؟ نو دا یو څو علامتونه دي د کاربوهایډریټس د کمی، یعنی چې دا کاربوهایډریټس جسم کې کم شي نو دا اثرات یې په جسم باندې. صحیح ده؟ نو دا زمونږ نننی ټاپک کاربوهایډریټس، چې کاربوهایډریټس څه ته وایي، د هغې مثالونه څه دي، یا دا موږ حاصلو د څه څه نه په کم خوراکونو کې کاربوهایډریټس موجود دي، یا که چېرې دا د انسان په جسم کې کم شي، د کاربوهایډریټس کمی راشي، نو څه اثرات په جسم باندې غورځېږي. نو انشاءالله امید لرم چې په ټاپک باندې به 100% پوه شوي. که ټاپک دې خوښ شوي لایک یې کړه، یو مزیدار غونته کمنټ وکړه، او که تر اوسه پورې تا زموږ دا چینل نه سبسکرایب کړی یا زموږ په چینل باندې نه وي نو دا چینل سبسکرایب کړه، چې کله هم نیو لیکچرز اپلوډ کیږي نو اول نوټیفیکیشن به تا ته راځي. تھینکس فار واچینګ. د الله په امان.